دا مولانا فضل الرحمن ګوند ته د پی ټی ایم د کمزوري کولو پروژه وسپارل شوه. پرون د پاکستان د استخباراتو ادارې استاذ د مولانا فضل الرحمن په مشرۍ د پاکستان د جمعیت علما اسلام د وزیرستان څانګې له غړو سره غونډه جوړه کړې وه، او په هغه کې دې ډلې ته هغه مرستندویه پیکچ تشریح کړه چې په بدل کې به یې دوی په وزیرستان کې د پښتون ژغورنې غورځنګ د کمزوري کولو لپاره کار کوي. دا سهون خبریال اسماعیل داوړ وایي جمعیت علما اسلام به د اسلام و مذهب تر عنوان لاندې غونډې جوړوي، او له ممبرونو او ولسي غونډو څخه به د پښتون ژغورنې غورځنګ پر ضد تبلیغات کوي. نوموړي ته په واڼه کې قومي مشر محمد زمان کاکړ ویلي مذهبي قشر تل د پښتون ژغورنې غورځنګ او پښتنو مبارزه د اسلام له دایرې څخه په بهر معرفه کولو سره پاکستاني ریاست ته کار کړی دی. موږ له هېچا ویره نه لرو، اوس خلک په حقیقت پوه شوي دي، خو د خلکو ناپوهي او سادګي مزوروي چې د اسلام او مذهب تر نامه لاندې د پاکستاني ریاست د اهدافو لپاره کارول کېږي. تر دې وړاندې هم پوځ د شاهد افریدي په ډول په پښتنو کې د یو څه نفوذ لرونکو اشخاصو څخه د همدې هدف لپاره د کار اخیستو هڅه وکړه، خو د ولسي خلکو په وینا بریالۍ نه شوله. په وزیرستان کې د جمعیت علما اسلام ډلې ته دغه پروژه داسې مهال سپارل کېږي چې له څه وخت راهیسې پښتون ژغورنې غورځنګ په وزیرستان کې ضرب غضب او رای نجات عملیاتو کې پښتنو ته د اوښتو زیانونو د جبران ورکولو کمپاین پیل کړی دی، او تازه پوځ ورته د مذاکراتو وړاندیز هم کړی دی.